إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، زما محترمو لدنكو أو لدنكو رنو ده حج متعلق بعضي خطاگاني چاغا منغا بيان کړي وي، نور به ان شاء الله د الله توفيق باندې بیانو. نن درس کې بداوي چې د حج یا هغه عبادت چې الله رب العالمین انسان باندې دا غیا دا کول فرض کړي وي، دا لازم نه ده چې هغه دی یوازې سړی کوي. دین چې دی دا عام دی، دا الله دین دی. اغا مسائل چی بازی خاصوی ناری نو پوری، بازی خاصوی زنان نو پوری، اغا منگ شریعت تا منگ تا شریعت بیان کردی دیو دا حقی طریقه منگ تا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خودلی دا. بازی مسائل چی اغا دا سڑو دا پارا خاصوی، بازی مسائل چی اغا زنانو دا پارا خاصوی، نو دا دین بیوا سڑی نزدکی بلکی زنانو دا دین نزدکی. دیو جنا کله چې ځانه باندې الله ف حج پرس کو، هغه ته الله وسور کو، حج کې ناغد پرم دی احکام هغه شته دی چې د نارینه و نه بعضی احکام داغی جدا دی. دیو جنا دریم اخطا هغه غلطیانې چې ځانه و نه کیږي چې هغې کله حرم ته راځي یا د حرم نه بغیر، موږ دا نه وایو چې بغیر د حرم یوازې حرم کې، بلکې ټول عمر کې زانو باندې پرده کول دا فرض دی. د هغې بدن چې کوم شریعت کوم ځای نه ښکاره ښودلی دی چې دې نه بغیر به نور کوم اندام نه ښکاره کوي، نو دې وجه نه خطا هغه غلطي چې د په حج کې یوازې زنانه ونه کیږي چې هغه هغې ته ویل کیږي عدم تحجب عن الرجال غیر المحارم بالنسبه للمرأه. دا غلطي ده چې کوم زنانه حجم کوي او بیا د هغې مخ کاروي او مخ نه پټوي، خلکو نه چې هغې محرم نه دي، زنانو باندې واجب دي چې د خپل مخ خیال وساتي او مخ پټ وساتي. دغه شان د ټولو نارینه و نه کې یو سړی دا وایي چې یاره حج دی، په دې کې انسان مخ کاروي نو خیر دی. نه، خیر نه دی. دا زانه به چې کوم د خپل مخ پټوي، لیکن هغه زانه چې هغې حج ته راځي خپل هغه خلکو سره چې خاوند سره یا د زوی سره یا درواره سره یا د خوري سره، هغه چې د هغې سره نکاح نه کیږي، نو که د هغې نه مخ نه پټوي نو هغه خو چې کوم دی محرم دی. لیکن کله چې دا خلک چې د هغې نه د هغې مخ پټول واجب دی، نو دا په حج کې هم پټوي، ځکه چې هغه حدیث د نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې موږ ته د هغې فعل فاتح د ام المؤمنین نه عائشه رضی الله تعالی عنها چې کوم د هغه ذکر کوي، هغه حدیث داسې دی چې عن عائشه رضی الله تعالی عنها أنها قالت كانت الركبان يمرون بنا ونحن مع رسول الله صلى الله عليه وسلم محرمات، فإذا حاض بنا أسدلت إحدانا جلبابها من رأسها على وجهها، فإذا جاوزونا
كشفناه أغا حديث بيوا وري أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها أغا داس فرماي وكانت الركبان يمرون بنا ونحن مع رسول الله صلى الله عليه وسلم محرمات فإذا حاضوا بنا أسدلت إحداهن جلبابها من رأسها على وجهها فإذا جاوزونا كشفنا. ده حديث إمام أبو داود قبل كتابك أو دغشان إمام أحمد ده حديث نقل كردي أو دغشان من ماجاه. ده حديث معنى ده شيء أم المؤمنين أغد نبي كريم صلى الله عليه وسلم ببي ده أبو بكر الصديق رضي الله عنه لورو أغفر ماي ويتمنغ ده نبي كريم صلى الله عليه وسلم سرو أو منغ يحرامون التدليو أول خدايات ساتي شيء د زنانو د پاره جکم د خاص حرام نشته دي. اغه مسله بروسته بیانو محرمات دات چې د هغه میقات نه نیت کړي او چې مونږ به حج او عمره کوو نو ځکه دا فرمای ایمنګ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره کله چې مونږ د حج په احکام کې داخل شو نو کله چې با اجانب خلق یعنی اخلق چه اغیر نبا زمان ده مخ پتول واجبو ناغیر چه با کل تیره دل نمونگ با چه منگ سر نوری کم زنانوی اغیر با خپل جلباب آغا سپوٹه یا سادر یا لپاتا اپ مخ باندر آوا چولا مخ بیپڑ کو او کل چه با داغ رکبان یا اغیر چه با پلار باندری دون کیو چاغی با تیر شم بیا منگا خپل مخکارا کو دیکھ دو خبر یاد ساتے یو دا چی کل انسان روانی لکنن سبا چی تقریبا شل کال مخ کی دانن چی کم کم کال باندی منگا کم بیان کو چی دا 1440 دا دی 1440 تا مخ کی تقریبا په 2018 کې 1998 نه تر دې وخت پورې یا 1419 نه تر دې وخت پورې د 1998 نه نینانوانا ده 1419 نا تر دی وقت پوری چی کم تغیرات راغلی دی اغزاینو کی چی خلق بکی ده حج مناسک ادا کی چی غا مینا ده مزدلفه ده و عرفات تی دا بولن چی شل کال مخ کی یا نونس کال مخ کی اتلس کال مخ کی خلق با گاڑو کتلل دیر تکلیف امو گرمی باموا اس دی وقت سر جکم دا غطرین شروع شوی دی الحمدللہ سہولیت تی نو کل چی با خلق تلل روان باو زاناو سڑی با گڑ وڈ روانو نو داسی باو چی دغه زناو به چې کوم د خپل مخونه پټ کړي وو کله کې یو سړی ناست زنه ناستې وي یو لار کې ناستې دمه کوي هغه حدیث چې کوم ذکر شو د ام المؤمنین او فرمایي چې مونږ به ناست وو خلک به تلل یو قافله به روانه وه نو کله چې به هغې دا قافله مونږ باندې راله او مونږ سره به خپل رونه یا خپل خاوندانو
نو ټیک ته مونږ به چکم دا وخت سره مخ کارو خو کلک به دا قافله تیردل مونږ به چکم دا خپل سپورټي خپل سادر او لپټه چکم مخ بند راواچوله نو بیا به دا هغه چکل دا قافله تیر شو نو خپل مخ به مخ کاره کچې لار مونږ ته کار شي دی وجنه مونږ دا وایو چې الله رب العالمین نه یره پکار ده په داسې ځای کې انسان الله ته ډېر متوجه کیږي الله ته ډېر زیات ځان نږدې کول غواړي نو دا زمان یو خاص وصیت دی هغه خویندو ته هغه میندو ته چې هغې حج له راځي او په ساده طریقه باندې هغه ساده طریقه چې ښکلې کپړې چې هغه ساده طور باندې وي چې هغې کې ډول سینګار نه وي هغه پیزار چې هغه د ډول سینګار نه وي هغه سادر او هغه لوپټه او هغه جلباب چې مخ باندې چولې کیږي دغه کې ډول سینګار نه وي هغه حجاب چې هغه ستا د بدن دپاره پرده ده چې هغې ته د خلکو نظر نه راوړي نو دا د زنانو دپاره زما یې وصیت دی هغه خویندو ته میندو ته چې هغې حج له راځي او د دې خیال وساتي زونږه بعضې خلک د ملکونو نه چې راځي زونږ خو سادګان خلک وي نور ملکونو خلکو نور ملکونو نه چې راځي نو هغې پډه وول او سینګار باندې او د ټولو خلک توجه ځان ته راړئ نو زه دا ویم چې د الله نه ویرېږئ ډول او سینګار کول هغه حجاب او لپټه استعمالول چې خلک په تعجب کې اچوي د خلکو توجه ځان ته راړئ نو دا په کار نه ده یا لکه زونږه دا خلک چې هغې راځي لاسونه خپې سره کړي نو هغه چې کوم درې کیلومتره کې چې کوم دغه ښکاري نو مونږ دا وایو چې عبادت ته راځي داسې عبادت وکړئ چې الله تاسو په دغه عمل باندې وبخي داسې نه چې د الله په کور کې هغه تاسو باندې الله غضب نازل نشي نو دا وایو چې د الله رب العالمین دغه کور دغه شعائر د هغې خیال ساتل د هغې احترام کول دا د انسان تقوا پورې تعلق ساتي یو انسان چې کله حرم ته لاړ شي نو هغه بیا نوره دنیا یره شي دا غړه چې کوم دی د کعبې پورې معلق شي دا غړه چې کوم دی بیت الله پورې چې کوم دی ونخلي هغه ته بیا دنیا دنیا چې کوم دی ښکاري نه بس هغه سره تعلق داړه چې دی بس دا د حرم سره ولګېږي چې کوم مؤمن بنده دغه مقصد د پاره راغلی نو دغه اړه دغه تقوا دغه اړه چې کوم دی هغه د بیت الله پورې کلک ولاړي او کله چې بیت الله نه وځي د حرم نه وځي هغه په سرو سرو چغو باندې جاړي دی وجنه یو سړی چې حرم ته راشي دا وخت استغلال وګڼي دا وخت چې کوم دی دغه شان دا فرصت غنیمت وګڼي دا وخت غنیمت وګڼي دا وخت بیا چې کوم دی نه دا وخت به خو بیا بدته نه نو دا وخت چې کوم دی دا غنیمت وګڼه طوافونه وکړه قرآن کریم تلاوت وکړه او ځان په دست مشغول کا چې دغه مشغولتیا ستا ته په دنیا و آخرت کې پیدا ورسی الله رب العالمین دی زونږه استاسو هغه عمل چې د الله رضا او د رسول بیا د رسول صلی الله علیه وسلم د رضا او د هغې د عمل مطابق د هغې توفیق
الله راكي مونتا بل د خطاګانو نه د غلطیانو نه غته ویل کیږي هغه کپڑا چول چی د زنانو تشبه راځي د سړو سره لبس النساء الثياب التي فيها تشبه بالرجال کله کله ځان داس کپڑے چی چاغه د سړو سره جکم دغه تشابه او د هغه ورته او ده هغه پشان باندې دا تقریبا د رمضان کې چې په 1440 په دې کال کې په 2019 کې په دې رمضان کې چرته یو ملک نه ځان راغلی و ناغه جکم دی خپل کپړې لري کړی وي او حرام یا چولیو نو زداویم کې دې شې شهرت ته پاره کړی دید پاره چې زه مشهور شم مشهور شم ورنه په تاریخ کې داسې چرته نه دي ثابت چې ځانه دي چې کوم د خپل کپړې لري کوي حرام دی واچي نو اې دې به دومره نه پوهېده چې دا دومره زنانه هغې حرام نه دی اچولې او په دغه ساده کپړو کې چې کوم د هغې کپړې په هغې کې حرام دی نو نه پوهېږو چې د دې خلکو صرف ځان ته توجه کول دي مشهورتیا ده او کنا جهالت تی نو دا با جهالت نی دیو جنا شریعت اغا زانه منه کردی دی چاگی تشبو کی زان دی سرو خوندی کپڑی زان لستیمالی نو دینا شریعت منه کردی دا او دغشان هم شریعت دینا منه کردی دی چی سری بد زانه خوندی لباس نکی شریعت دین هم منع کړی ده چې نوم ذات مسلمان به هغه د کفارو سره مشابهت نه کوي نه به زنانه کوي او نه به نارینه کوي دا زموږ موضوع نه ده لیکن کله چې دې معاشره کې موږ وګورو زونږ د سړو لباس زونږ زنانو لباس زونږ چلن زونږ ناسته پاسته زونږ د سر ویښتان د کټینګ دا ټول د غربیانو غوندې نن سبا شوی دی اغه زانه چې کوم دا غټوک دوک دو نوکان مې پریخو دی دنه شریعت ما نه کړی دا اغه باندې دا قلیل ګول اغه باندې دغه اغه رنگونه لو ګول اغه ورځ وستل دا ټول د کفارو سره مشابهت دی او دغه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ما نه کړل شریعت دینه ما نه کړی دا اغه سړی چې نن سبا دغه ټول مشابهت دغه کردار دغه ناسته پاسته دغه حرکت دغه ټول چې کوم د خزانه غوندي نو دیو جن زنګا درس چې دی دغه متعلق بیان نه دی لیکن دا مسله یو یاد شو لدی د پاره چې زنګا استاد سو دین چې ډیره بهترین دین دی او موږ ته ډیر خولي عمل را خودلې دي او هر یو احکام کې موږ ته مسله بیان کړې ده دیو جنا نبی کریم صلی الله علیه وسلم امام بخاری او حدیث نقل کړی دی عبد الله بن عباس رضی الله عنهما فرمای عن ابن عباس رضی الله تعالی عنهما قال لعن رسول الله صلی الله علیه وسلم المتشبهين من الرجال بالنساء والمتشبهات من النساء بالرجال لعنت ستويليكي لعنت لعنت ويليكي دالله در رحمتنا لرواله نبي كريم صلى الله عليه وسلم دغ عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما چ پلار او زید دوه صحابه کرام دی جلیل قدر صحابه دی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه روایت کئ دغه فرمای وی نبی کریم صلی الله علیه وسلم لعنت ویلی دی اغه سړو باندې اغه کسانو باندې
چې هغه د خود سره مشابهت کوي دغه ناسته پاستا دغه لاسونو حرکتونه او دغه د خپل حرکتونه دغه ویختان یی دا له وګورې چې نن سبا الکان چې کوم دی غوګونو سوري کړی پاره کې چې کوم دی غوګوالې یو سو بل سو انسانیت ختم شوی دی نو دغه باندې الله لعنت یې هغه کسانو سړو باندې چې هغه مشابهت کوي هغه ځان داس جوړی لکه څنګه چې زنانه جوړی دی باندې الله رسول سلام لعنت ویلې دی او دغه شان لعنت ته په هغه زنانو باندې چې ځان سم سړی جوړ کړی او د سړو سره مشابهت کوي دا د الله د طرف نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کومه خبره کوي وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو خبرم چرته ځان نه کوي نو دی وجنا هغه ځانو باندې لعنت دی چې هغه مشابهت کوي د سړو سره او که دې موضوع نه بهر وځو نو بیا دا ده چې نن سبا چې کوم لباس اغوستل استعمالول پیزار سر ویختان نن سبا میډې هیڅ نه دي پرېښودی دی وژن د الله لعنت دی لعنت خلکو باندې ولې دا مشکلات دي دا رحم ولې نه کیږي دی وژنه چې د هغې لعنت دی په هغه خلکو باندې چې هغې دغه کارونو کې اخته دي دی وژنه علما ذکر کوي چې مراد تشبه نه څه ده تشبه چې کوم دی په کپړو کې په بعضې صفاتو کې په بعضې حرکاتو کې صفت دا چې یاره د دې سړي دا صفت بالکل د زنانه غوندې یا د دغې زنانه و صفت بالکل د سړو غوندې یا د دغې سړو حرکات ناسته پاسته دا یې بالکل زنانه غوندې او دغه شان د زنانه و حرکات او سکنات دا بالکل د سړو غوندې نو دې وجه نه شریعت ته دینه منع کړې ده او بلکې لعنت دی په هغه کسانو باندې چې هغې دغه تشبه کوي الله رب العالمین دي موږ او تاسو ته صحیح عمل را نصیب کړي والله رب العالمین دي موږ او تاسو صحیح مسلمانان جوړ کړي الله رب العالمین دي موږ او تاسو د کفار د مشابهت نه وساتي الله رب العالمین دي سړي مسلمانان مؤمنان بندگان دا د زنانو د مشابهت نه وساتي الله رب العالمین دې زنګ او تاسو زنانه د سړو مشابهت نه وساتي او الله رب العالمین دې موږ او تاسو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سي متبعين او سي امتیان جوړ کی او الله دې د هغه کلمات چې استعمال شوی لعنت کلمات الله دې د هغه نه وساتي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین والسلام علیکم ورحمة الله وبركاته.